جیو سی نائن ډیویژن په مشرۍ کې یوه غونډه شوې چې پکې سیول او پوځي چارواکو ګډون کړی او په بنو ضلعه کې د امن و امان او انتظامی چارو د مجموعي صورتحال جایزه اخیستې ده. د تحصیل میرعلي په کجورۍ قلعه سیمه کې د پوځي چارواکو او مدیخېلو قوم د مشرانو ترمنځ جرګه شوې چې په سیمه کې د خلکو په ستونزو او د سولې په ټینګښت کې د ځایي مشرانو په رول خبرې اترې شوې. د جنوبي وزیرستان تنګي بدین ځایي سیمه کې د امن استحکام برقرار ساتلو او د مقامي خلکو د ستونزو د هواري لپاره د مؤثرو اقداماتو په اړه کمانډن پریکار سکاوټس او مقامي مشرانو ترمنځ جرګه شوې ده. ایف سی نارد لخوا د باجوړ د طالب علمانو لپاره درې ورځنۍ تعلیمي او تفریحي دوره منعقد شوې چې د دیرشو نه زیات زده کوونکو ته به د راولپنډۍ او لاهور د تاریخي ځایونو دوره ورکول کېږي. د حسن خېلو په سب ډیویژن کې پوځي چارواکو علم د ټولو لپاره کمپاین په لړ کې د آګاهۍ رامنځته کولو لپاره د مختلفو سکولونو دورې کړي. د پاک پوځ لخوا ځوانان مثبت فعالیتونو ته د راغبولو لپاره د پسرلي فیسټیول تر عنوان لاندې د دوسلي په مختلفو سیمو کې د والیبال، فوټبال او کرکټ سیالۍ ترسره شوي.